په علم کې دا نن حضرت مولانا جنت خان صاحب دامت برکاتهم العالی فیصله کړې وه سپاډي جماعت کې به علماء کرام کینی کمیټې به کینی د میش د قتلو دپاره مخام نه ونیسه تر اوسه پورې دا علماء کرام د حضرت صاحب په امارت کې او مشرواني کې ناستو خو موږ ته په دې ځای کې هیڅ قسمه شهادت موصول نه شولو نه چا اطلاع راکړله او نه څوک دې ځای ته راغلل دې سره سره مرکزي کوم رویت هلال کمیټۍ د هغې هم فیصله وکړله د شهادتونو د نه موصول کېدو موږ ته هیڅ قسمه شهادت نه ده راغلی همدې طریقې سره مسجد قاسم علي خان کې مفتی شهاب الدین پاپلزی صاحب دامت برکاتهم العالی هغې په مشروانۍ کې کثیر تعداد کې علما کرام ناستو هغوی ته هم نه څه شهادت راغلی ده او نه څه اطلاع راغلی ده نو مرکزي رویت هلال کمیټۍ هم فیصله وکړله او مسجد قاسم علي خان هم فیصله وکړله او د ده په تناظر کې شهادتونه چونکې شته نه د ضلع کومه رویت هلال کمیټۍ د دام فیصله کوي څه سبا اتوار ورځ په دې باندې به د سبا هفتې ورځ په دې باندې به روژه نه وي بلکې بل سبا 2 مارچ باندې 2 مارچ 2025 په هغې باندې به انشاءالله د رمضان مبارک اولنۍ روژه وي نو دا اعلان یو ځل بیا کوو څه هیڅ قسمه شهادت نه د ضلع رویت هلال کمیټۍ ته میلاو شو نه مسجد قاسم علي خان ته څه شهادت میلاو شو او نه مرکزي کوم رویت هلال کمیټۍ وه څه هغه په پېښور کې په اوقاف حال کې ناسته وه نه هغوی ته څه شهادت موصول شو مسجد مرکزی کمیټۍ هم فیصله وکړله صوبایي کمیټۍ هم فیصله وکړله ضلعي کمیټۍ هم فیصله وکړله چې سبا ته به روژه نه وي بلکې اتوار په ورځ په 2 مارچ 2025 په هغې باندې به انشاءالله اوله روژه وي ټولو مسلمانانو په خدمت کې دغه درخواست ده څومره هم تاسو متعلقین دي اقربا دي چاته هم تاسو آواز رسیږي هغې ته دغه پیغام ورسوئ چې دغه کم تشویش ته دوی تشویش ختم شي او انشاءالله بل سبا به رمضان مبارک اولنۍ روژه وي ښایسته طریقې سره هغې ته تیاری وکړئ او دغه کم میاشته په عبادت سره په طاعت سره د الله د رضامندۍ کارونو سره تېره کړئ الله تبارک وتعالی د علماو په عمرونو کې برکت واچوي او د څومره خلک راغلي دي دغې مقدسې فریضې ادایګي دپاره الله دې ټولو ته اجرونه ورنصیب کړي اخلاص سره دعا وکړئ اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد عظیم خدایا د څومره علما کرام راغلي دي کومه اجتماع او شولته په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي الله د کوم حضرت مولانا عبد الحق حقانی شهید رحمه الله هغه شهید شول او سره نور کوم مرګري شهدا دي الله ټول شهادتونه قبول او منظور کړي الله دغه شهادتونه په دغه ملک او په دغه علاقې او په سیمه کې د امن او امان ذریعہ وګرځول کړي کم زخمیان دي الله غوي ته کامل صحت او نصیب کړي رمضان مبارک میاش روانه د الله په خیر او فیصله په مونږ باندې راولي الله په دې کې د طاعت او د عبادت توفیق مونږ ټول ته نصیب کړي الله په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي دغه رمضان په خاطر باندې دی علماو په خاطر باندې چا څه پریشانی وي الله پریشانی ورته ختمي کې چا باندې چا څه قسمه شری مقاصد غیب نه تر سره کې څوک بیماران وي کورونو کې هسپتالونو کې چې ته کې بیماران وي ټول ته صحتونه ور نصیب کې مسافر هم الله خوشحال ساتي ډیرو نارینه او زنانو مسافر دعاګانې غوښتي دي ټول حال باندې رحم وکي امو تاسو حقداران او فاطمه مردگان اسلام ټول ته بخنه وکي د علماو عمرونو کې برکت واچي او فید امر الى الله ان الله بصير بالعباد